ادمه تشدد د درې ورځې ډیسکس شو د فضل محمد خان سره چې سو شو ستاسو په خیال ستاسو بنیادی نظریه چې دراغې سره تضاد رانه کم ځوانان د عمران خان سره دی نو د جمهوریت ته خو یو وضاحت خو د عمران خانو کې چې پنجاب کې ولې امن دی او د پښتنو په خاوره ولې بدامنی ده د خلکو ګیلې دي چې سردار حسین بابک سے په روډونو باندې کار نه دی کړی بنیاد مین روډونه چې دی خراب دي په هلکه کې هغه سې کارونه نه دي شوي کم چې پکار عمران خان جنگ د اتلسم آئینی ترمیم د نفاذ دی د صوبای خود مختاره عملی کولو دی په مورنۍ ژبه کې تعلیم ورکولو دی یو د پاکستان تحریک انصاف سره چې اوس روان دي نو زموږ چې کوم دستور دی د هغې په رڼا کې او د جمهوري اقدارو په رڼا کې ښه کېږي بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم قدرمنو کتونکو یو ځلې بیا سردار حسین بابک صاحب را سره ولاړ دی د الیکشن ماحول دی خبرې سره کوم اول خو راته ده ووایه دا تپوس زما اوس په ذهن کې راغی سردار حسین بابک ته باغی ولې ویلې کېږي باغی باغی بابک دا د خلکو مینه ده او ګوره د کم کام درد تکلیف مشکل ستونزه چې هغه مرض شي مرض نو دا خفګان پیدا کوي خفګان بیا غوسه کې بدل شي او دا غوسه الله دې نه کړي خو داسې بغاوت طرف ته روانه شي ځکه چې انسان چې دی دا الله تعالی اشرف پیدا کړی دی هغه په خپل حق هم پوهه دی په خپل اختیار هم پوهه دی خو چې ته د انسان نه حق هم والې اختیار هم والې او په نتیجه کې دا غربت پاتې شي دا پسماندګي پاتې شي دا جهالت پاتې شي او دا دوزخي ژوند پاتې شي نو بیا دا سندرې چې دي دا د انقلاب سندرې دي دا بیا هر انسان وایي سید جی کمپین شروع مو کړی دا کمپین خو زموږ نه کال دولس میاشتې سل کال وشو چې دا انتخابي مهم روان دی ګوره دا ټول بچي ولاړ دي ځوانان ولاړ دي د دنیا په نقشه بلکه د دنیا نه مخکې که زه د یو کلي نقشه والم مثال زما کور دی نو ستا کور دی د میر علی خان لا کور دی د نادر خان کور دی د ابرار کور دی او د نورزاده کور دی د ګل کور دی مثال دا کلی بیا چمی کلی علاقه تحصیلی ضلع ریاست چې دی دا پکار ده چې د ریاست مفادو ته او د ولس مفادو ته وګوري او ترجیحات له تعین وکړي متعین کړي امن او جمهوریت دا پاکستان کې د یو سیاسي ګوند منشور نه دی نه سیاست دی خو ته گاوان کې وګوره 14 اگست پاکستان او 14 اگست هندوستان دا دواړه ملکونه په یو ورځ پیدا دي هندوستان سپومای ته ورسېد ولې امن دی پکې او جمهوریت دی پکې دلته نه امن شته او نه جمهوریت شته نه موږ ټول غیر سیاسي کړو او دا غیر سیاسي کول چې دي دا د هغه مفاداتو په مفاد کې دي چې د کومو مفاداتو د ساتنې پالنې په وجه باندې ټول عمر د ولس او د ریاست مفادات چې دي هغه په قبر کې پراته دي سید جی سحر خود خیلو تم تلیمه مندن کې مو ګرځیدم د خلکو ګیلې دي چې سردار حسین بابک سے په روډونو باندې کار نه دی کړی مین روډونه چې دی خراب دي په هلکه کې هغه سې کارونه نه دي شوي کم چې پکار ګوره سیاست چې دی دا عبادت دی ژوند چې دی دا هم عبادت دی په ژوند کې دروغ ویل چې دي که نه دا ډېره لویه ګناه ده ګناهونه ډېر زیات دي دروغ ویل چې دي دا ډېره زیاته ګناه ده تر څو پورې چې موږ هر ووټر رستا پړوان دی که د دې کامی ګوند یا د کامی سیاست د استازي په حیث د دې علاقې بیا امیدوار یم خو ستاسو ستا په مخکې زه ووټر ولاړ یم ووټر په دې به ټول ځوانان ځان پوهه کوي ټول بچي به ځان پوهه کوي چې د انتخاب حلقه چې ده د پښتنو هغه وړه ده وړه داسې چې زموږ دا حلقه چې ده په دې کې لس یونین کونسلې دي داسې گاون کې چې کوم حلقه ده هغې کې هم لس یونین کونسلې دي هر حلقه چې ده دا لس لس یونین کونسلې ده خو د هر بچي دپاره د هر مشر دپاره د هر ځوان دپاره د هرې مور دپاره د هرې خور دپاره د هر سیاسي کارکن دپاره او د هر ووټر دپاره د وکالت حلقه چې ده
هغه د پښتنو لوی خاور ده. وجه دا ده چې غربت ته وګوره دا د پښتنو د هر کور مسله ده، بیروزګارۍ ته وګوره دا د هر کور مسله ده، ګرانۍ ته وګوره دا د هر کور مسله ده، بدمنۍ ته وګوره دا د هر کور مسله ده، جهالت ته وګوره دا د هر کور مسله ده، علاج ته وګوره دا د هر کور مسله ده. او دا ټولې مسلې چې هر کور حل کوي نو د پښتنو د هر کور نه د دوو نیوالې تر څلورو پنځو شپږو پورې مسافر دي، نو د کور مسلې حل کوي. نو دا چې کوم خلک بیا د کوسو خبره کوي او د روډونو خبره کوي، نو ولې دوی زما نه نوکرۍ سوا کولی شي؟ دا ریکارډ دی، دا به تاریخ وي چې 2008-2013 چې دوره روزګار وزیر اعظم هم نشي ورکړی، دا ما نه دی ورکړی، دا سرې جنډې ورکړی، دا ریکارډ دی. دا ریکارډ که ماتی هم نو دا سره جنډه به ماتی او دې بچو دا مشر به ماتی او دې کشرانو دا کشر به ماتی. خیرې دوه ته پوسه کوم چې یو د پاکستان تحریک انصاف سره چې اوس سره روان دي، نو سردار حسین بابک یو ډېر بهترین ډیموکراتیک بیک گراؤنډ لري، نو څه وایې د هغو سره چې سره روان دي ستاسو په خیال دا د آئین چې کوم جمهور چې کوم دستور دی د هغې په رڼا کې او د جمهوري اقدارو په رڼا کې ښه کیږي؟ تحریک انصاف د گملې ګل دی او دا ستا ګیر چاپیره چې ولاړ دي دا د سارا ګلونه دي، دا د مالک پیشو ده. اوس هم که ځوانان په دې خبره ځان دوکه کوي نو د عمران خان جنگ د اتلسم آئینی ترمیم د نفاذ دی، د صوبای خود مختاری عملی کولو دی، په مورنۍ ژبه کې تعلیم ورکولو دی، د این اف سی وارډ د ورکولو دی، آیا مردم شماری برابرول دی او آیا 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 دا د افغانستان او پاکستان تجارت بحالول دی او آیا دا ستا چاپیره چې څومره بچي ولاړ دي بشمول یې زما اے ما ته خو د پلار نیکه جایداد پاتې شوی دی نو د هغې به مې لباس خي، د هغې په بوجه به مې لباس خي. خو دا ټول چې چاپیره ته وینې نو دار پښتون که مشر دی که کشر دی د هغه اقتصاد یې د هغه په مخ چاپه دی چاپه. نو جنگ جنگ چې هغه ورته خبره کوي چې د پاکستان نه به یې شي ټایګر جوړوم، نو چې ته صوبای خود مختاری نه ورکوې نو څنګه به تینه ټایګر جوړای؟ چې پاکستان کې څلور صوبې دي، یوه صوبه بجلی هم پیدا کوي، ګیس هم پیدا کوي، تیل هم پیدا کوي، تماکو هم پیدا کوي، کوئله هم پیدا کوي، اوبه ول هم خدای ورکړی دي، ځنګل ول هم خدای ورکړی دی، جغرافیه ول هم خدای ورکړی ده، مزدور ول هم خدای ورکړی دی. نو چې ته د هغې صوبې نه هر سال او بلې سل صوبې ته وړې نو کارخانه ولې دې ځای نه لګای؟ نو عمران خان دا خبره کوي دا جنگ چې دی وروره دا د پنجاب جنگ دی. زار ځای دا خبره کوم چې پنجاب غوړي تویی خو تالی کې تویی او پښتانه لشلی تویی، د پنجاب یو لیډر نه نو بل لیډر پنجاب ته کم تاوان دی. د 50 کالو نه دلته بدمنی دا ټک پوله ده. پنجاب کې د ماته یو سړی وایي چې هلته بدمنی ده، نو کم از کم چې دا کم ځوانان د عمران خان سره دي نو دا جمهوریت دی. خو یو وضاحت خو د عمران خانو کې چې پنجاب کې ولې امن دی او د پښتنو په خاوره ولې بدمنی ده. دویمه چې 4000 میګاواټه بجلی پیدا کیږي د سوابا انرژي، ارشد کیسر له خو سپیکری ورکوي خو په هغه ډسک کې هغه ناست و نغله 200 پولونه ورکي، نو هغه پولونه بیا په پښتنو تقسیموي نو د پښتنو کامی لار پې بدلوي، سوچ پې بدلوي، خو هغه د بجلی د اختیار او د استعمال خبره او د آمدن نشي کولی. یو تپوس کوم لنډ ځواب راکړئ بیا بسه. عدم تشدد دو درې ورځې ډسکس شو د فضل محمد خان سره چې څه وشو ستاسو په خیال د ستاسو بنیادي نظریه چې در هغې سره تضاد رانغی؟ ګوره داسې ده چې تشدد تشدد دی، دا که زه کومه نو دام تشدد دی، دا قابل نفرت دی. د دې عمل پرون موږ غندنه هم کړې ده، موږ بیا بیا خپلو کارکنانو ته چې موږ تشدد خلک نه یو، موږ د تشدد خلک نه یو، باوجود د دې نه چې هغه خلک پیشاړي ورته وایي دا کته خلک موږ ورته شاغوتونه وایو که نه په هغه ټیپیکل پښتو کې ورته موږ شاغوتونه وایو، نو هغه به کوي. د هغې لار جدا ده او زموږ لار جدا ده. تشدد چې دی دا قابل نفرت دی، بد شوي دي، نه دي په کار. که زموږ ملګرو هم کړي دي د باچا خانه خلاف یې کړی. اجی قدرمنو کتونکو دا سردار حسین بابک تاسو واورېدو، امید لرم پروګرام به مو خوښ شوي. ډېره مننه.